واستاز دا ټوکې مې لراوړو او مخکې جیب بلاله پکې لازمي وکړې ګورې ها سپیشل مې نه مخکې جیب د پاره واغسته ته نور مل په دې کې مه ته جیب نه کېنو دا نن څنګه راغلې چې دې کې مال مه ته جیب وکا او سره جوړ راوړل لا غشته جیب دې تل ورکو اوس ورته ضرورت شو کنه زکه پکې مخکې جیب جوړ اوهو پنا پر نه جیب جوړای او نه خپل نظر کوم نه جیب سالور انچه او دری سانتی میتر جیب برالا جوڑ که چه دا دری وانا کمره پکی خب برپور کاری ها ٹیک توس پوشم پی صاحب مانی خواه حالا ویلا که کامران سیب مانا کم زیه سری یا چه مهمانی چه ودی نما زهو پا زیه که یه میار رازا السلام علیکم وعلیکم السلام خیلی برابر خیلی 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 بس یار زما خو یاد شوې ما چې ویدی نه ما خو دا که دا راته ووایه چې هغه کار څنګه روان دی هغه بس ښه روان دی یاره نه څنګه بانژي مانژي ورته پوره شوه که نه اوه بس پوره شوې ده بس مړه ما ویل چې تپوس دې وکړو اورې چې څنګه ده ما خو ډېر زیات یاد شوی دی خو زه انشاءالله بیا به ګپ شپ ولګو ها صحیح ده بس هلکه جو زه درته نو ساتېږم زه صحیح ده انشاءالله جو بیا به ګپ شپ لګو صحیح ده مرګی تا خو زه په دې لیوانۍ کړو ته زما تماشې له نوې راغلې خو دا نوی موبایل دې اخیستې او دا دې راته خو چې د نادیده کره لور وشو نو نوم یې ولا شو ما یې کېښوده دا چې د صحیح خلکو سری نو اطرخ په جیب کې یخي دا تا زما سر چرته لیدلی دی او تا اوس نوې نوې واغوستو موږ پورې مګې السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم الگ عدنان سر ہوٹل جاتے ہیں انہوں کو ہمارا بس جو دے دیم جان لوا لی نو لکه دا دوره ده پکې یاره سه سوشل ښکاري چېرته د ښې کورنۍ دي موبایل یې ورسره هم ښېښې دي د دوه سال کې ښکلی موبایل دی ورې دغې ستا دا څه سکا موبایل دی چې زه په دې خپل کې وباسمه وا ستا د دې خسمه ښکلې کیمره ده دا ټول پکې دسې راوله یو ځای ګروپ تصویر به وکاږم زه ملګرو وا خورې دغې سم سکا بوی نه دی وا دغه ته سبې او خو په دا خلک ناشته شرمول کای شي زه الهغه سره ګندګی رو سره مخون دي ته پاسه به خوري خوري جوړي او ګراني ګراني موبایل به و سره د غوجلو ولا په شانتي आवाज نه را پری زان له خوراک سره لم تعال سر سره والم مال له سره ریډي نوایټ راواله مرغری را کده سره یو شټینګ سوشوی مرغری مرغری څنګهپور تک ملاتلې څنګهپور ته دلار د شي پدی دغه پدی غی طرف پدی موړ باندې شو ته لاړ شم دغه کنه کی موړ وګرځي صحیح شو وړي تا خو دې خپل موبایل نه ټوله سوشل میډیا ډګړه کو په ځای ویډیو ته جوړ کړل بلا کو مړان دا وال څو دې سي تا خو زه سم موسې زلم تا خو ټاګ یا دې ځان سره دې موبایل د باندې وخت تا خو مون دې پوز نه راوست مرګری دې حساب وکړي تصویر والا کنه سمارټ واچ غوته موبایل لکه مړ نور ته پوي کې کوله تصویر والا هو زه ریډي ها سپلې او ګور پرتو ګول کا مطلب دا دې ټول دې پکې راوستو نه کنه ټول دې پکې راولم نو مړ دا شیخ مړ لکه دسی شی واله جی لکه سپلې ګور پرتو ګو موبایل او غړې دا غوتې مړ ویخت سیرپ ویختو دا چې لکه دا یو پرفیکټ انسان دی ها ز
ورګه هچ اپرتو غته کور کا موزا ریڈی گڑے غته پکې ښکاری سر مرګری پونډا گاډی ری جما دې دې سی اونټی سره ولی مرګری جما دې سره وې ولی جما دې فلټر دې سچ وې ولی بس راځه کنه دا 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 میدان بس ټیک ته ها مرګری وې دې بایله پیپسی په بر بوډای ته راوړی او کوبای میلا ناقی ته په پیپسی دروړه ته په ډیر ځان خای خو لکه استاد مو تر سایکل دوره زور کوي ها مرګری جما دې په غروم خېشي ولی ها دې دودري گا بیا د ما شوکی په سر کې سر جنگې ګم بیا د ما شوکی سر کی سر دی تیگا یلا گڈی تیگا تکس مری مرا وتلے پم دادا مرگری تا چرتا فلٹر کڑے دے کنا سکتی سی مرگری سما دی سو وای نو ولے دا خوسان لگا دے دی بولے را اس تی بدماشا الا مرگری پدی رشک کی دسی حساب دے چې د سری لوپټي وارا نه نه دي ته خو ځان له سټایل کوم ډاری په مال نمبر راکی په دې شنی لوپټي وارا سره ته پوهیږي مانا مرګر مایه زب سٹایل وکما تاسو له تی والی سړیا ټول سٹایل نه له خراب کومړا سٹایل دی وکو ها ساننی مازړه تا ول پکلار شن راځي آئے ہو میری زندگی میں تم بہار بن کے آئے ہو میرے کمر کی رضا سکایدا خوشیا او تاسو مکه ته در سره یو ناری نه ناسته بل تسترګه وو ته به ناقی ته راځی نه زبستا غیرت منم ها